د کورنوي چارو سرپرست وزیر جنرال عبدالستار مرزکوال د امنیتي وضعیت د ارزولو لپاره پکتیا ولایت ته سفر وکړ او خلکو ته یې په جوړه شوې غونډه کې وویل چې افغان ځواکونو په ډیری سیمو کې د وسلوالو طالبانو بریدونه په شا کړي او ډیرې ولسوالۍ بیرته لاسته راوړي دي. د کورنوي چارو سرپرست وزیر زیاتوي داسې راپورونه یې ترلاسه کړي دي چې په سقوط شویو ولسوالیو کې د افغان ځواکونو وسلې او ټانګونه پاکستان ته وړل کیږي او که په سرحدي سیمو کې ولیدل شي د هوایي ځواک لخوا به په نښه کړی شي. ځینې ټانګونه د زابل له لارې دوی غواړي پاکستان ته واړوي. شورای امنیت او سرقمندانۍ وظیفه سپارلې ده چې دایمي هوایي ګزمه وکړي هر ټانګ چې پاکستان خاورې داخلېږي ویلي. مرزکوال زیاتوي چې د پکتیا د سقوط شویو ولسوالیو د څېړلو لپاره یې پلاوی ګمارلی او هغه کسان چې وظیفوي غفلت یې کړی وي له څېړنو وروسته به قانوني چلند ورسره وشي. یوه څېړنه روانه ده. د ما حیات نن د ما سره راته چون دویم هلیکوپتر نه و هغه مکمل ارزونه کوي. هغه چا چې نقص کړی ده، هغه چا چې غفلت کړی ده، هغه چا چې ناغېړي کړی ده او هغه چا چې خپل مسؤلیت په درسته توګه نه دی ادا کړی هغه به جزا ویني. د ولایتي شورا غړي او په ولسي جرګه کې د پکتیا ولایت استازي بیا له حکومت غواړي په هغو سیمو کې چې د وسلوالو طالبانو فعالیت زیاتوي حکومتي ټول خدمات پکې ودروي څو خلک له طالبانو سره هر ډول اړیکې پرې کړي. چې هغه خلک چې په ادارو کې دلته دي بل نه پرې هلته دي په دې اړه دوی باید پلټنه وکړي. خو په دې نظام نشي چې زړه درد کوي خو ګیږي هغه ته د دې نظام مسؤلینه نو رهبري ارزښت نه ورکوي. زموږ خیالي تشکیلات وه د کاغذ پر مخ یو شی وه هلته په حقیقت کې نشه په ټولو ارګانونو کې. وسلوالو طالبانو په تیرو لسو ورځو کې د پکتیا نهه ولسوالۍ ونیولې چې سید کرم او میرزکه ولسوالۍ تیره ورځ ناوخته افغان ځواکونو بیرته نیولې دي او پاتې لا هم د وسلوالو طالبانو په لاس کې دي چې امنیتي مسؤلینو یې د بیرته نیولو په موخه عملیات پیل کړي دي.